Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Razu C Sharp Visual Studio 2019 ta nan che pukwa muzu ba ne mung khabar ko agata wai exception lumai razu the exception tarif ba ko aw ba exception ki chikum block system ali ki da go practical use ba ko ha zara za madal ta Visual Studio 2019 days in a open ko ma mak ki ma by default open kare da ها exception دا دی دا پار استعمالی گرونو چه کلا یو ایرر منگ داس یو جبی تا کنورد کهو چه پاگی باندی اغا یوزر سنگ دا پاسانی سر پوشی اغا کم نفر چه دینا بیا استفاده کهی چه اغا پاسانی سر پوشی چه دا دغا ایرر مقصد سشده یعنی گوره که چه تا منگ یو غلطی و بود نو اغا کمپایلر پا خپل هم منگ تا یو میسج را کهوی خب بعضی وقتی بیا منگ اغا دا کمپایلر پا دی میسج بانی پولو شو نو کله چې موږ وګورو د کمپایلر دا میسج موږ داسې وی ژبې ته کنورټ کو چې هغه څنګه وی ایزی فار انډرستانډینګ وی ایزی فار انډرستانډینګ نو د دې لپاره بیا موږ څنګه استفاده کوو دا بیا موږ د ایکسپشن د کلاس ته څنګه دا استفاده کوو ها یو خبره په یاد ساتئ دا د ایکسپشن چې څومره هم کلاسونه دي د ایکسپشن چې کوم څومره کلاسونه دي یعنی آل کلاسز اف وات all classes of exception the exception چې څومره کلاسونه دي دا ټول د چانل ډرایو شوی دي دا ټول ډرایو شوی دي د سیستم ډاٹ ایکسټنشن د کلاس نا د چانا سیستم ډاٹ وات ډاٹ ایکسپشن د دې نه څنګه دا ټول ډرایو شوی دي سیستم موږ سره په خپل باندې نیم سپیس دا ایکسپشن زموږ سره کلاس ته یعنی چې د دې څومره کلاسز دي کنه دا ټول د دې نه څنګه دي ډرایو شوی دي او دې کې بیا مختلف قسمه کلاسونه موږ سره موجود دي چې یو ته وایي سیستم ډیوایډډ بای زیرو ایکسپشن او دا هغه وخت استعمالیږي چې کله موږ یو ویلیو په زیرو باندې ډیوایډ کړو لکه فرض مثال زر اعظم دلته 10 ډیوایډ بای څه کوم بای زیرو کوم او دلته څنګه دا بیا دغه نه استفاده کیږي چې سیستم ډیوایډ بای زیرو ایکسپشن نه همدا سه کچیر ته انپوت آوټپوټ کې زموږه مشکل وي بیا دغه سیستم ډاٹ آی او ډاٹ ایکسپشن نه څنګه دا بیا موږ استفاده کوو همدا سه کچیر ته نل ریفرنس وي بیا سیستم ډاٹ ټل ریفرنس ایکسپشن نه څنګه دا موږ استفاده کوو نو زه درځم سم بدلتم دومره خبر بیا دا ساده ځان سره چې کله موږ ایکسپشن استفاده کوو هغه برخه چې موږ په دې باندې پویږو دغه ځای کې موږ د یو ایکسپشن سره مواجه کېدای شو هغه کوډ به موږ د ټرای د کوډ د بلاک په داخل کې څنګه د نیسو او د ټرای او چې کله بیا موږ د اغه د لپاره یو یوزر ډیپند میسج شو کوو نو هغه بیا موږ د کیچ د بلاک په داخل کې څنګه د ځان سره نیسو مثال تر ازمه سیمپل تاسو زندر د ځان سره ټایپ کوم ډیر ایزی چې یو ویریبل ځان سره اخلم یو دوه ویریبل ځان سره اخلم یو ته ویلیو اسین کوم او بل ته څنګه د رن ټایم کې ویلیو راولم فرض مثال مال ته ځان سره ولګاو انټیجر آی په نوم باندې ما ځان سره سو واخیسته یو ویریبل واخیسته او دې ته ما څه اسین کړ انټیجر آی په نوم باندې ما ویریبل واخیسته او دې ته ما اسین کړ 10 یو بل ویریبل ځان سره اخلم د څه په نوم باندې انټیجر جی په نوم باندې او د جی ته بیا زه په رن ټایم کې ویلیو راولم د چې کله رن ټایم کې موږ ویلیو راولو دا غي د پر بیا موږ څنګه استفاده کوو کنورټ ډاٹ ټو وات ډاٹ ټو آی ان ټی 32 بیټ او دلته بیا راش یو میسج مور دور کا سو ور دوه لګوا چې کنسول ډاٹ وات ډاٹ ریډ لاین کوي شو بیا موږ د یو میسج مور دور کو چې پر مثال د خپل خوخه کنسول ډاٹ ریډ لاین یعنی دا وستنګ شي مانه په رن ټایم کې د دغه جی د ویریبل د پاره څه شی اخلي ویلی اخلي اوس د څه کوم ګوره سیمپل دا څه کوم چې دا په د آی چې کوم ویلیو دا راخلم او دا ډیوایډ کوم انټیجر رزلټ په نوم باندې بزان سره یو بل ویریبل والم دا د کی څنګه چې ذخیره شي او دا آی به راوالم په جی باندې به څنګه کوم ډیوایډ کوم اوس که زه دلته راشم او دې ځکه ویلی کوم چې یور رزلټ از مساوي د سره کنکټنیټ کوم دا د ریزلټ ویریبل کنټرول اس کدا دې زه زرم کوم ګور ما ته وو سپوري جواب راکې خو صحیح جواب زرا زم فرض مثال دا په دوو باندې ما څنګه ډیوایډ کړ ال دا ګور لس دي کنه نو لس شکل په دوو باندې ډیوایډ کوم زما جواب ما ته څه شی راسیل تا 5 براشي زلته انټر کوم نو ګور ما ته جواب 5 راغی
خو که زه چېرته را شم او دا ویلیو په څه شي باندې ډیوایډ کړم، په زیرو باندې ډیوایډ کړم، نو ګوره بیا ماته یو اکسپشن، یو مشکل پیدا کوي، یو مسج راته راکوي. یعنی هغه ټین زه په زیرو ډیوایډ کوم، نو دلته به څنګه ده؟ موږ ته بیا یو مسج راکړي، زیرو باندې دا ډیوایډ کوم، نو بیا څنګه ده؟ موږ ته یو مسج څنګه ده شو کوي؟ ګوره دا مسج دلته شو کړه، دا زه بیا زه دې رن کوم، دا ختموم دي زینه، دا زرن کوم دي زینه، او دلته زیرو لیکم. یعنی چې کله څه شی دا د 10 ویلیو دا په زیرو باندې څنګه شي ډیوایډ شي، نو ګوره ماته وایي سیستم ډیوایډ بای زیرو اکسپشن اٹمپ ټو ډیوایډ بای زیرو. نو ګوره ماته یو میسج را کوزو ام چې نه، دا میسج باید داسې یو میسج وي چې هغه یوزر په دې باندې نور هم په اسانۍ سره پوه شي چې دلته نه مطلب څه شی ده، دا ایرر ده. نو د دې لپاره بیا موږ څه کوو؟ دا کوم ځای کې چې زمونږ مشکل ده، چې مونږ پوهیږو دې ځای کې به مونږ ته څه واقع کېږي، یو مشکل ایرر واقع کېږي، هغه ځای مونږ د ټرای د داخل کې څنګه ده انیسو، د ټرای د کوډ داخل کې. یعنی دا برخه چې کومه ده، دا زه راځم دلته د څه شي د کیس په داخل کې څه نه، د ټرای د کیس داخل، د ټرای د بلاک په داخل کې داسې کوم زه سمپل د ټرای لیکم. ګوره ټرای خو یوه خبر یاد ساتي چې کله مو ټرای ولیکو، د ټرای سره به ګوره لازمي بیا هغه د کیس چې کومه برخه ده هغه هم ځان سره تاسو ټایپ کوئ. زه راځم دا ټرای ما دلته ولیکه، او څه شی دا ریزلټ کې زویم شاید یو نفر ایرر وکړي زیرو باندې ډیوایډ کړي، نو بیا راغلم دلته ګوره دا برخه ما دې ځای کې نیوله. د دې نه وروسته بیا کومه برخه ده؟ د کیچ برخه ده، او د کیچ برخې ته به هم خپل منګه باډي کولاو. د کیچ برخه کې زه څه ورته وایم چې فرضي مثال دلته څه شی راځي، دلته یو اکسپشن مې بي چې څنګه شي واقع شي. زه راځم په دې ځای کې د کیچ د بلاک دی داخل کې، دلته زه لیکم څه اکسپشن، څه لیکم ځان سره اکسپشن اکسپشن، او یو ابجیکټیو جوړوم د ای په نوم باندې. دا ما څنګه کړ ځان سره دلته ګوره سمپل ولګاو، د دې اکسپشن دا ابجیکټیو ما ځان سره دلته ټایپ. نو اوس راځم دلته یو میسج زه ورته ورکوم، که میسج ورته ور هم نه کې، اوس یو ځل به داسې کار وکړم دا ریزلټ چې کوم ده، دا ویریبل موږ سره دلته لوکل ډیکلیئر شوی ده، دا به زه دې ځای نه وایم دلته به څنګه دې ځای کې ځان سره زه دا یو ځلې ولیکم انټیجر ریزلټ په نوم باندې، تر څو چې دا ګلوبل شي او دا مخکې هم څنګه دا استعمال شي. انټیجر ریزلټ په نوم باندې دا ویریبل څنګه ده ما ځان سره واخیستل، دا په دې ځای څنګه زه بیرته داسې کوم انټیجر ریزلټ په نوم باندې. ها صحیح شو، دا هم وشو. اوس راځم دلته دې کزه چیرته دا دې ځای نه رنګ کوم ګوره، که زه دا څنګه کوم سمپل دې ځای نرم کوم، نو دا د انټیجر ریزلټ ویریبل به دلته ځان سره زه انیشلایز کوم، یو زیرو بورته استنګ کوم چې بیا څنګه شي هغه ایرر درې څنګه شي ختم شي. که زه دې ځای نه دا رن کوم کنټرول ایس کوم، او اوس دا دې ځای نه ګوره بیا ایزیکیوټ کوم، که دوه ور کوم ویلی خو بیا خو به ریزلټ مونږ ته صحیح راکړي فایف، ګوره زمونږ جواب راغی ګوره یور ریزلټ ایز فایف. خو که چېرته زه راشم دلته او دلته نه څه شی ځان سره ټایپ کوم زیرو ټایپ کوم زیرو، ګوره بیا به هم څنګه شي جواب ماته ګوره څنګه زیرو راغی جواب، خو دا اوس غلط جواب ده غلط. نو زه وایم چې داسې یو میسج ماته شو کی چې هغه یوزر ډیپینډ وي، یوزر په هغې باندې څنګه ده په اسانۍ سره پوه شي. نو زه بیا راځم دې ساحه کې سمپل داسې یو میسج ورته لګوم چې هغه په یوزر پورې څنګه وي ریلیټیډ وي. زه ورته وایم چې دا اکسپشن څنګه ده واقع شو، یا ډیوایډ بای زیرو څنګه ده، دا الاوډ نه ده، نو هغه بیا موږ پورې څنګه دا مربوط ده. نو زه راځم دې ساحه کې دا ما ځان سره شو کړی یم، دو سمپل زه راځم دې ځای ګوره کنسول ډاټ وټ کنسول مې ځان سره ولګاو، او دلته سمپل دا میسج ځان ته پاره شو کوم کنسول ډاټ رایټ لاین. که زه چېرته راشم یوازې په دې ځای کې دا د ای چې کوم ابجیکټ ته د دې میسج ځان ته پاره شو کوم، نو بیا به هغه ډیفالټ چې کوم میسج ده دغه اکسپشن هغه به ماته شو شي، او که نه موږ کولی شو چې دې ته د خپلې خوښې هم څنګه دا یو میسج موږ ځان سره شو کوو، د هغې نه څنګه دا استفاده وکړو. زه راځم دلته څه لیکم زیرو لیکم، نو اوس ګوره ماته وایي سیستم ډاټ ډیوایډ بای زیرو اکسپشن، دا یو اکسپشن ده، خو جواب ګوره ماته بیا څه ولیکه زیرو ولیکه. زه وایم چې نه دغلته د خپلې مرضۍ یو میسج ځان ته پاره لیکم، نو کوم ځای کې چې دغه ابجیکټ ما استفاده کړی ده دلته راشه به سمپل ځان سره داسې ټایپ کړه چې وټ ډیوایډ بای زیرو آر ناټ اویلیبل، ډیوایډ بای زیرو ناټ
बस दस मैसेज वो लिखा नॉट ट्रू सही शु दा मैसेज नोस बहु और माता नोर हम दा ख मैसेज राखी शी डिवाइड बाय जीरो आर नॉट ट्रू दिस इज दा एग्जीक्यूट हो गुरा गुरे कचर तस दरा शमा दल त दो वो लिखा मा दरी या दा सादा तो लिखम छि पाखी बाय दा संग दा तकसीमी जवाब ट्रू दा गुरी इस मुश्किल नस्ता दा हो कजर राशम दलता आओ सो कमा दा पदा जीरो बाने जीरो डिवाइड कमा نو بیا به وګوره بیا ما ته هغه مسیج راکړي چې ډیوایډ بای زیرو آر ناټ ټرو نو دا هغه د اکسپشن څنګه ده مین برخه ده یو خبر تاسو بل هم په یاد ساتئ ځان سره موږ کولی شو چې دلته څنګه ده ملټیپل کې چې څنګه ده استفاده کړو لکه اوس وګوره یو ټرې د یو ټرې لاندې ما یو کیچ څنګه دې استعمال استفاده کړم کولی شو دلته چې موږ ملټیپل کې چې څنګه ده استفاده کړو یو نفر دا هغه یوازې دا ټیکسټ باکس خالی پرېږدي یا بل کار کوي او دا غي د پارم څنګه دا موږ ملټیپل کیچز استفاده کولای شو انف پارت ټوډه نیکسټ تاسو لپاره به پردر مخ وړاندې باندې جوړه